بيا هم ستړي مشي نننۍ خپرونه کې د ورزش برخه او د شاعر برخه وه، یعنې د هنر برخه کې مو شاعر راغوښتی او د ورزش یا سپورت په برخه کې درې تنه تکړه، یو تن استاد او دوه شاګردان راسره په خپرونه کې میلمانه دي. صبغت الله صافی د روحاني تکوندو کلب استاد دی، ورسره اظهار الله او نبی الله چې نبی الله د افغانستان د تکواندو ملي ټیم غړی هم دی. له ښه مرغه درې وړه راسره خپرونه کې دي، ځینې حرکات به هم د تکواندو ترسره کوي او له دې وراخوانو غږیږو به هم ورسره چې دغه ورزش ته څومره وخت کېږي چې خپله استاد مخه کړې او شاګردانو یې څومره وخت ورزش کړی دی. استاد نه به په دې هم پوښتو چې شاګرد روزل په دغه برخه کې څومره ستونزمنه ده او کوم حرکات ډېر خطرناک دي. تاسو درې واړو ته په یو ځای ډول ښه راغلاست، ستړي مشئ. ستړي مشئ، خیر راغلئ. مننه، خوشحاله اوسئ. استاد راځو شروع له تاسو کوو، څومره وخت کېږي چې خپله دغه ورزش کوئ او څومره وخت کېږي چې بیا نو استاد یاستئ؟ مننه. سلام تاسو ته او د ژوندون تلویزیون لیدونکو ته. زه خپله تقریبا دولس کاله کېږي تمرین کوم او دې سره څنګ کې په ډېرو ولایتونو کې مې مسابقې ترسره کړي، البته چې د کابل څخه ټایم کې لږ لرې وم، ولایتونو کې مې مسابقې کولې خو د دې کابل مسابقو څخه یو څه لرې وم. بیا اوس تقریبا پنځه کاله کېږي چې استاد هم تکواندو په بخش کې شاګردانو ته روزنه ورکوم. ډېر ښه. څومره شاګردان لرې استاد؟ پنځوس تنه شاګردان لرم. دغه ورزش هم د نورو په پرتله یو څه ستونزمن دی که نه؟ لکه مثلا د اندام ښکلا کې خو معلوم سیزونه دي، ورکتونه به هم معلوم وي چې سړی ترسره کوي، مټ هم ورسره غټ شي، اندام هم جوړ شي. داسې څه نشته ده چې انسان ورباندې تکلیف شي، ودردېږي، ورنځېږي یا ژوبل شي. دغلته نو بیا یو څه خطرناک هم د تکواندو که نه؟ او څوک چې چاته وایي چې کوم بوکس به دی وهم، بیا نو اوله خبره هم دا چې ولې څه تکواندو دې کړی یا بوکس دې کړی، نو څومره ستونزمن دی د نورو لوبو په خلاف دغه برخه تکواندو؟ تکواندو چې ده د یو قوي لوبه ده، رزمي لوبه ده. دغه ورزش کول عام وګړو ته اسانه معلومیږي، خو کله چې پر ورزش کوي هغې ته معلومات کېږي چې په دې تکواندو کې فینټونه اخیستل، امتیاز اخیستل څنګه دي. هسې کول یې خلکو ته اسانه معلومیږي، خو کله چې بیا تکواندو شروع کړي یو نفر بیا پرې پوهیږي چې د دې امتیاز اخیستل څومره سخت کار دی، په څومره سختي سره امتیاز اخیستل کېږي. نو تکواندو واقعا سخت تمرین دی، دا فټنسي تمرین هم لري، سرعتي تمرین هم لري، او دې سره څنګ کې په قد کې ډېر رول لري د تکواندو. استاد په دې اړه به نور خبرې هم سره کوو که نه؟ تاسو نه به پوښتو د دواړو په اړه یو یو نظر ستا اورو، او دغه پټیو کې هم د دوی توپیر دی، په دې اړه به هم راته ووایي، بیا به له خیره له دوی سره خپله هم غږیږو، له تاسو سره به هم خبرې کوو. نبی الله چې دی د افغانستان د ملي ټیم لوبغاړی دی، خپله بار بار خپل وزن کې اول مقام اخیستی، چې د په ولایتي په سطح هم ډېر اشتراک کړی، په پنجشیر کې، په مزار شریف کې، خپله په د کابل په منتخب لوبه کې هم ډېرې زیاتې لوبې دي ګټلې دي، او پیاوړی لوبغاړی دی. په څنګ کې ظاهر الله چې دی دا په نهالانو بخش کې څو ځلې اول مقام اخیستی دی، او اوس مهال چې دی نوجوان شوی دی. نو اوس به انشاءالله تمه د نوجوانۍ نه لرو چې په دې کې څه کوي. انشاءالله مطمئن یم چې استاد راځو د کمربندونو ته. فکر کوم پنځه کمربنده به وروستی کمربند به تور کمربند وي، همداسې دی؟ تور کمربند وروستی دی، خو دا وروستی نه دی، خلاصېدلی نه دي. لکه تور کمربند به موږ جک کمربندونو پټې هم لرو چې هغه ته دان ویل کېږي، بیا دانې یک، دانې دو، تر دانې اش پورې دا به د کوریا څخه اخیستل کېږي. او دا دواړه شاګردان چې دي دا په دانې یک کې دي، کوریا ته یې امتحان ورکړی دی، انشاءالله اسناد به په دې نږدې وختو کې راشي. لومړی چې شروع کوي له کومې ونې شروع کوي؟ شروع خو د سپین کمربند څخه ده، بیا په ترتیب سره زیړ کمربند، شین کمربند، آبي، سور، بیا تور کمربند. دا پټیو کې یو څه توپیر لیدل کېږي استاد؟ د غاړې پټیو کې دا په خپل دوی جوړ کړي کنه ورکړل شوي دي، یا همدومره قهرماني هغه کړي یا ده کړي چې پټۍ دا پټۍ دومره مهمې نه دي؟ دا یو نفر لباس خوښوالی پورې، چې کوم لباس خوښ کړي، په کوم ترتیب یې خوښ کړي، نو اکثره شاګردان چې تور کمربند وي هغې دا پټۍ تورې کوشش کوي تورې. او که دا پټۍ سره استاد په بخښنې سره ستاسو خبره هم ونیول سو،
نبی الله به راته وایي چې کله نه دې لوبې ته مخه کړې، څو کاله کېږي؟ تاسو ته سلام وایم، بیا ژوندون تلویزیون ټول ژورنالیستان ته، بیا چې څوک لیدونکي هغې ته سلام وایم. او داسې تقریبا 8 کاله شوي چې زه تمرین کوم، او الحمدلله ښه لاسته راوړنې هم لرم. او زموږ استاد ماشاءالله موږ سره ډېر زیار وباسي، کوششونه کوي. ډېر ښه نبی الله. بله خبره دې هم دا شي چې لوبې خو استاد هم وویل چې ډېرو ځایونو کښې دې کړې دي، طبعا ګټلې دي دي، چیرته داسې ډېر خطرناکه وي لوبې چې خپله هم ډار شوی وي یا په بل چا ډار شوی وي چې تا نه ژوبل شوی؟ دا خطرناکې لوبې پنجشیر کښې دي چې زمونږ یو بل ملګری وو د بل کلب نه، هم زمونږ ملګري دي، ځکه تکواندو یو کورنۍ ده، یو سې فامیل غوندې ده. هغې خپل ژوبله او ما داسې زړه د خلاصه کار نه کوو، ما داسې نه چې نور ژوبل شي. زړه مو هم دردېږي، ځکه ویل لوبه چې څوک دوه مقابل لوبغاړي چې یو بل سره مخامخ شي که نه، په یو بل خو د لوبې ګټل بایلل وي. خدای مو کړه چې میدان کښې پاتې رانیسي، دوی په یو بل زړه نه خوږوي. ستا څنګه زړه خوږ شوی؟ داسې د تکواندو دا یو پسي لوبې چې هغه داسې لوبې دي چې مسخرې خوشې کړه، او دا خپل قانون او دغه لري. نو په هغې ځای کې چې داسې دی چې همدردي او دغه، ځکه دا یو کورنۍ ده، یو کورنۍ کښې چې مشر وي په کشر شفقت ورته دې ونه ویلې چې زه میدان دي ستایي؟ نو ما خو ونه پرېوستو، خو هغې خپله ویلې یو لوبه به وکړو. مثالله نه بعد هم دا پوښتنه وکړو چې څومره وخت کېږي زاوله لوبې کوي، او څومره لوبې تر اوسه کړې، څومره یې ګټلې دي؟ زه هم خپل وار سره تاسو ته او د ژوندون لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ما خو تقریبا 5 کاله کېږي چې زه دا ورزش کوم، مخه مې ورته کړې ده. او اول تقریبا دوه کاله په کابل کښې په فدراسیون کښې مسابقې کولې، بهر نه وتلې یعنې ولایتو ته. او دا 2 کاله کېږي چې ولایتو ته هم ځو، پنجشیر ته، لغمان ته، مزار شریف ته. اظهار الله دا راته ووایه چې د تکواندو په لوبه کښې کوم شی ډېر زیات خطرناکه دی چې ډېر زیات باید ورته پاملرنه وشي، تر څو هغه حرکات استفاده نه شي؟ په تکواندو کې فیلډ ډېر خطرناکه دی. فیلډ کښې باید همیشه د انرژي دې پوره وي چې مسابقو ته ځي، په هر څه د لحاظه د انرژي د لحاظه باید مسابقو ته عمله وشي. یعنې سړی باید پوره انرژي وي چې میدان ته داخلېږي. ستا له نظره افغانستان خلک هم څنګه چې اقلیم تغییر کوي، همداسې خلک هم سره تغییر کوي که نه؟ یو اندازه پورې که څه هم فکر ټول یو دی چې افغانیت دی، خو یو څه چې تغییر کوي، بعض ځایونو خلک لږ څه واړه دي، بعض ځایونو خلک غټ دي، بعض ځایونو خلک مټور دي، ډېر جلا جلا خلک لرو وګړي. کوم ځای خلکو څخه داسې لږ ذرې ویره په زړه کښې لرې؟ دا ویره خو یو ځای خلکو څخه هم نه لرې، خو دا د کابل خلک چې دي، دا خپله ښار کښې چې څوک څه کوي که نه، دوی دا ورزش ته ډېره مخه کړي، هغه ډېر تکړه دي لکه نظر اطرافو ته. یعنې قوت هومره مهمه نه دی، فکر مهم نه، قوت فکر مهمه دی، او خپله انرژي مهمه ده. ګلفت جان، داسې نه چې خپرونه رانه خلاصه شي، ځکه ساعت ډېر زر تېرېږي، څنګه دې خوښه ده چې یو څو حرکتونه؟ بلکل استاده، هغه حرکات به دوی ترسره کړي چې مطلب همدلته ترسره شي او هم ژوبل نه شي. وهل وهل دې نه وي، ځکه موږ هم ډارېږو که نه، او نور داسې عادي حرکات وي چې یو څو دانې ترسره شي. ژرنه فورم کار وکړي، کوم فورم پنځم فارم به کار وکړو. مهرباني، موږ خو نه پوهېږو چې اول کار وي که پنځم. جای خو بهتر نه وي، مخ کوم طرف ته اوسېږي؟ مخ همدې خوا ته یې، دې کمرې ته. چرت درته ځم. چرت ژوندي لږ یو طرف ورشه چې بیا ځایېږي نه، مخکې ورشه لږ شیژه. لږ شاته راشه.
او ساز هر حرکت به جلا جلا نمونه هم لري که هر حرکت جلا جلا نمونه لري وزار لاس لو کار کو استودیو من در دو نه بالکل بوزای گډ ور ده دی ختم خرابه ختم او بیا تنگ هم ده کنه اغل ده هم خط ده چه غنه باید اخواته سور خط مکتم ها چول شد حرکت خلاص شد خیلی؟ خلاص خ ماشاءالله تاسو کې نو ساز نه بام ځینې پوښتنه د حرکاتو په اړه باندې وکړو یو خو تاسو مخکې یادونه وکړه چې ځینې حرکات لري که نه لکه مخکې خبرو کې مو ویل چې فټنسي حرکات دي او نور حرکات دي دغه حرکات به هم لږ سره تشریح کړو بیا به دغه حرکتونو په اړه ووایو چې تکواندو ورزش چې دی دا په بیل بیل بخشونو کې سره مسابقې لري یو بخش چې دی ګروګي مسابقې ورته وایي چې دوه عارفان د یو بل سره مسابقې کوي دوهم بخش چې دی د پومسا ورته وایي فارم دا چې دی په دې بخشونو کې هم مسابقې لري په خارجي سطحه باندې هم داخلي سطحه باندې هم چې زما خپله زموږ استاذ هم استاذ ګلرحمان روحاني نومېږي چې په دې بخشه کې د خارجي د هندوستان څخه هم مډال ګټلی او د تاجکستان څخه هم نو دا هم یو بخش د مسابقو دی البته اظهار الله دیزه کی سلو کار پدی او کوچی داست او سړی دې میز دې کیا غا مغم دا سې دې چې ګډ ور دي کنه ته باندې معلومی کی چې کله سړی ودری کی وضعیت دې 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 تختوم جوړ نه وي ور کنه او نه نرمش دې سره ور چې سړی آزاد خو وي چې کنه کې درد پیدا نشي یا مشت آزاد وي چې درد پیدا نشي نو دا دې کوندو پدی دوه ورښونه کې سړی دې دغه بوکسونه مثلا استاد اظهار الله ور راور کړل ور سره دغه ته تاسو ځینې الفاظ وکارول دغه بم ځانګړی مثلا تاسو چې لومړي سر کې ورته یو څه وویل اظهار الله دواړه لاسونه سیده کړه ورپسې بیا نو سر یې ټیټ کړ لکه هغه لوبې ته چې ځي سړی کړه شروع کړي دغه الفاظ هم سره تغییر نه تغییر دي که پښتو کې وویل شي څنګه کنه ځانګړی قاعده ده دا ځانګړی قاعده ده چې د کوریا د خاص څخه ده حرکتونه د کوریا څخه د خاص څخه ترتیب کیږي دا چریت چې دی دا د یو نفر عمله کېدلو معنی لري چې کله چریت ویل شي هغه نفر خپل ځان عمله کوي څه منظم ودرېږي دغه څخه کنګ را چې کوم ویل کېږي هغه بیا شاګرد مقابل استاذ ته احترام کوي بیا هغې نه بعد چې جون وي بیا د خپل ځان دفاع او حرکتونه شروع کوي خا ولفا جان اشاره هم سوچ 15 دقیقه مګه ټایم لرو د 15 دقیقو د فارغ خو راځو د میډالونو ته چې دوی اخیستې دي نو ته کوم چې دا د نو کا چې نبی ولادي کې نبی ولادي دا د نبی ولادي دا هم ور سره واخله اول ته هم کوم میډالونه چې دي د په فار براته وایي نبی ولادي دا راته د دې اړه په اړه لاندې معلومات راکړه دا چې دی دا دا دغه د مزار دی مزار دی مزار دی دا بلخ او دا چې دی دا د پنځیر دی خاله د پنځیر دا هوا جام دی د کارتینو خاله د کارتینو دی دا هم زموږ د خپل انجمن دی چې خپل بخت هغه کې مول شه او مل استاد ګل رحمان او حاجی انجمن او دا چې او دا د ټیم ملي دي چې دویم شه او یو پیر منتخبه کې دویم شه او بل پیر ملي لوبه کې منتخبه دویم شه او دی دا ورسیده دا راځي د یو پرځ قیمت کې او شو دا ځکه قیمت دا استاد عجیب ادم دی له خلک او دا به چې دا هم د هوا چان دی ماشاءالله چې زیات دي د مډالونو مقدمه د زهر الله پاتربان راشو دغه نو فکر کوم چې دا په کوم وخت کې ډیر څه تر لاسه کړی دی زهر الله به د ده په اړه وایي او زموږ کمرمینان به هم د ده مډالونه تر نورو هیوادوال ور ورسوي زهر الله د ده په جامع اول کې اول شو نو یې اعلان کوم یعنی هغه وخت کوچنی دی تقریبا او دا دوانه خسته مخیر دی دا بل راونی سه او دا؟ دا مې په لغمان کې نه پوهېږم لغمان ولایت کې سیالۍ وي دویم مقام چا خو داسې نه و چې کوم خطرناک بوکس موکس یې څه کیږي دا بوکس خو موږ خپله خطرناک ډېر ښه ډېر ښه دغه نو د دریم مقام دی طبعا معلومېږي دا په پنجشیر کې د تقریبا لږ وخت کېږي اول ته دې تل ډېر ښه مبارک دي درته یو بل هم ورسره جوخت نو دغلته هم یو خطرناک حرکت دی دا په ارزان قیمت کې مواست ښه ډېر ښه دا دې هم درته مبارک وي دغه نو تلاخ کاری که نه دا خپل کلک انجومنجی مسابقه ای دغه که اول شما ده خب استاد دغه مدالون هم سر تغییر و تبدیل دیگه نه ده پاره بانده با تقریبا دری
د تلاو کار یو یو بیا دا برونز بی کنه دا برونز دی او دغه نقره نقره یعنی تقریبا درې دانه غوره مډالونه دي چې دته ورکړل شوی او یو بیا برونز دی چې دریم کټګوري ته ورکول کی دا دویم ته بالکل زم لګل د ځکار و نو یو خو ستاسو د غلوب چکیږي مثلا کرکټ دی فوټبال دی نورې کیسې کنه کرکټ سړی کوي هغه ته دوه درې څلور ټیمه سړی وګټي ټورنامنت کې بیا ورشي ستاسو د لوبې قاعده څنګه ده د څه په اساس باندې یو لوبغاړی اول کیږي دویم کیږي درېیم کیږي تکواندو چې دا د رزمي لوبه ده دا ډېر زیات لوبغاړي دي چې اشتراک کوي د هر وزن ځان ته کټګوري لري مثال هر ثابت وزن دی مثال ځوانان دي اول وزن یې 50 نه تر 50 پورې دی یا دوم وزن تر 50 پورې دی په دغه وزن کې چې څومره لوبغاړي دي په کابل کې کوم منتخب لوبي د کابل وي نو په هماغه لوبه کې دوه دوه نفر اچول کیږي کوم نفر چې بل لاشا ته ځي کوم نفر چې ګټي هغه ځي مخکې تر څو پورې چې اول مقام شي یعنی یو لوبغاړی له څو نورو لوبغاړو سره مخکې کیږي او کته چې لوبغاړی چې اول مقام وګټي سره پنځم مسابقې به تر وګټي یعنی هماغه قاعدې قواعد ټول لوب تقریبا سره یو ډول دي فکر کوم چې د نبی الله تور کړ شوی تقدیرنامې دي دا غوام زموږ همکاران واخلي ته نورې ودوالو به ورسېل له بیولا به پاړه لاند لاند وای نه بیولا دغه مو چیرته کېست دا مرته قیمت د اکبر یو استاد کرپ کې ښه او دا او دا د دغه دې پنځیر پنځیر لوبي دي ښه دا او دا هم د خپل ټیم ملي لوبي دي ملي ټیم کې هغه تر لوبي دی او دا دا هم د پنځیر او دا به فکر کوم چې هغه ولینې دا نه ولینې نه دا هم د ټیم ملي منتخبه لوبي دي دغه هم اول شو ښه ډېر ښه دا دا هم د هواد جام دي دا هواد جام اول مقام شو دغه اول مقام ښه فکر کوم چې همکاران بالکل حق ختم وي کله سړی نه نو ما شاده کتل خیر دی نو دغه هغه تقدیرنامې وي چې د اخیستې بېرته لومړۍ ته راغله ښه ډېر ښه مبارک دي وي درته سهار ستا مخکې هم د زهرالله نامه هغه به هم پاړه دا د زهرالله د چېرته اخیستې په همې جامې هېواد کې کابل کې راځو دې ته راته دا وایا چې په لوبو کې د کومه لوبه داسې جالبه وه چې تاته ډېر زیات یعنې ځورولی او خوږ شوی هو ډېر کم ځای دی ډېر زیات خوږ شوی دا لاس مې یو دا درې پنځه کالو کې اول ځل چې لاس مې ولګېد جالبه وه که ترخه خاطر ډېر جالبه وه تقریبا یو میاشت استاد یو خو به دې ته راشو مثلا ځینې حرکتونه به هم فاول وي هغه فاول حرکتونه راته وایي او بل په لومړۍ ورځو کې چې یو سړی غواړي چې لوبه وکړي څه ورته ډېر زیات مهمه دي او درېیمه پوښتنه دې همدا شي درې پرله پسې یو فاول بل نوی چې یو کس راځي او وروسته بعضې لوبې چې انسان خوشې کوي بیا یو څه بیا یې وجود خرابېږي یا کوم بله ستونزه ورته پیدا کېږي د تیکواندو په خوشې کولو سره کومې ستونزې پیدا کېږي فول حرکتونه دی ویلې په تیکواندو کې د سینې څخه لاندې چې کله کوم حرکتونه وهل کېږي په پښو باندې دا چې دي فول دي بل مشت وهل په خوله باندې دا فول دی او بل یو نفر سره فایټ کوي هغه د هغې نیول دا هم فول دی یا د میدان څخه واره دا هم فول دی او بل دی ویل چې یو نفر نوی لوبغاړی راشي هغه کسب کوي نو اول کې چې کوم نوی لوبغاړی راشي هغه باندې موږ آرام آرام خپل کلف کې کار کوو تر څو پرې مطمئن شو بیا د مسابقې ته راوباسو کله چې پرې مطمئن نه شو نه راوباسو ځکه تیکواندو سخته لوبه ده کوم حرکت نه خراب ول چې اړیب د تیار چمتو ولاړ دی ډېر ورانه حرکت دی وایي سبب دی نه کوټ دی کیږي او بل د تیکواندو دی ویل چې که چېرې تیکواندو خوش شي سړی کې فرق راځي کنه اظهار جان چې یو سمه د وخت ته خارج به طرف لاړ شي درې نشته په ترکیه یو کم کې بندي نو بل دغه چې مکله دارغه نو په اماول ورځ کلف تر راغه نو په دوه ورځ کې چې مکله د دې حرکتونه قتل د دې حرکتونه هغه شی هیڅ فرق پکې نه راغله او چې ته کوم ځان نه رسي چې ته کوندو فرې داس مشکل نه پیدا در دونه مرګ نه نورې فجانه درې دقیقې وخت لرو لړ لړ پیغامونه بده دوی هم مورو دوه دقیقې وخت لرو هم کاران وای استاد رازونه ته به شروع کو تاسو سفای غم لري به ورسنه زما پیغام خو دونکو دا د افغانستان وګړو ته دا چې ورزش وکړي چې ذهن مور سره آرام وي وجود مور سره قوي اوسېږي او په سنګ ور سره خپل درس وایي
خپل تعلیم سره مخ ته بزار العالم ما به هغه خدای چې اول درسونه بیا ورزه شو دې چې درسونه ډیر مهمه دي په ژوند کې ډیر رول چې لري درسونه لري او دوم ورزه او دا کرونا وایرس هم راغلی لږ لږ ځان نه ساتي بالکل بدن مقاومت باید زیات شي نبی الله له تاسو خو د افغانستان وګړو ته دا پیغام لرم چې درس او تمرین درس او تمرین دي زیله کا خورا ورو دا دوړ چې یو انسانونه کی چې درس وې سبا د ملګرو سره مخ کی عملګری به لارې وي تا خپل به لارې کې او چې تمرین وکړي خپل په دغه پوه شي ان شاء الله اس کا سره به لانی شو د افغانستان دولت نه داخله کوم چې کورونا لپاره د کورونا وایرس دې د لپاره یو لار یو دغه پیدا کی چې ورزشکاران په آزاد ډول خپل تمرین مخ کی وي ان دینه به ډیر او زیاتره ورزشکاران مشاته پاتې شي. ډیر زیاتره مهمه خبره ده. ډیر مننه. کور ودان خوشاله اوسئ. خدای دې وکړي چې حکومت هم متوجه شي چې دغه د ورزشکارانو د لوب په خاطر باندې منظم ځایونه برابر کړي. قسم کلبونه شته او خپل کلبونه په دې باندې کې او ځینې قوانين وضع کړي. وخت را سره کم دی سار نو زما لار خدمت کوي تاسو مې باندې. تاسو ټول هیوادوانو له نړۍ مننه کوم چې په فرونه کې زما کوم التیا کوي. تاسو خبرونه چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې دي الله پامه.